بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ورونو خویندو، مختلف داسې سیزونه دي چې هغه مونږه استعمالو. همدغسې یو زړی دی، یو دانه ده، یو بوټی دی چې کوم ته السی وایي، تخم السی یعنی فلیکس سیډز. اوس دا اکثر خلک چې کوم دی په مختلفو سیزونو کې یعنی مختلف شربتونو کې دا استعمالیږي، مختلف کټوۍ کې اکثر استعمالیږي، په اچارو کې استعمالیږي، او مختلف داسې سیزونه دي چې په هغې کې د السی تخم یعنی فلیکس سیډز استعمالیږي. او کافي خلک یې لکه ډیرو خلکو استعمال کړي وي، ایون په سویټ ډش کې، په د حلوا کې او مختلف داسې سیزونو کې هم راځي. نو نن زه تاسو ته وایم که تاسو چېرې د السی استعمالوئ، د دې د تخم استعمالوئ، فلیکس سیډز استعمالوئ، نو د دې فایدې څه دي. د ټول نه اول خو دا سیز دی چې په دې کې مونږ ګورو چې دې کې دي څه. په دې کې اومیګا 3 آیلز دي، په دې کې میګنیشیم ښه ټیک ټاک مقدار کې موجود دی، او دې نه علاوه په دې کې نور داسې سیزونه لکه وایټامین ای دی پکې، وایټامین سی دی پکې، انټي آکسیډنټس دي پکې، انټي انفلیمیټري اکټیویټي د دې یعنی پړسوب په وجود کې کمی، او وجود کې خوږونه دردونه چې کوم وي کمی. بیا په دې کې بی کمپلیکس والا مختلف وایټامینز دي چې کم زموږ د نروز یعنی د اعصابو د صحت لپاره انتهایی ښه سیز دی. اوس که دا موږ استعمالو څنګه چې تاسو ته پته ده چې یاره د چا یاداشت کمزوري وي، یا ذهن باندې بوج وي، یا دې ته انزایټي وي، مختلف قسم اعصابي تناو دی شکار وي، دغه خلک ذهني بوج زیات وي، نو هغې ته اکثر که تاسو وګورئ نو زیاتره خلک ورته چې ته کاشکاش خوره، ته بادام خوره، ته کاجو یا پستا یا دا ټایپ سیزونه خوره. نو دا السی چې کوم تخم دی که دی د دې استعمال کوي، نو دې سره زمونږ دا یو برین ټانک دی، یو نرو ټانک دی، زمونږ دماغو ته ښه مزیدار دا طاقت هم ورکوي، او زمونږ دماغ دې سره شارپ شي، دې سره تیز شي، د فیصلې چې دا کم قوت دی او زمونږ چې کم الرټنس دی دا ورسره ښه وي. نو که کم کسان سټوډنټس دي یا په دفترونو کې کار کوي، یا د هغې دماغي تھکاوټ زیات وي، نو هغې که د السی استعمال کوي په خپل شربت کې یا خپل سویټ ډشز کې یا اچار کې د هغې استعمال کیږي. یا همداسې نن سبا مختلف قسم تخمونه داسې دي لکه تخم ملنګا شو، تخم شربتي شو، تخم السی شو، او داسې دا چیا سیډز وغیره، دا ټول سیزونه فلیکس سیډز دا اکثر خلک د وزن کمولو لپاره هم استعمالوي، د شوګر او بلډ پریشر مریضان هم استعمالوي. ډایټینګ چې کوم زنانه یا کم نارینه کول غواړي هغې دپاره هم ځکه چې دې نه انرژي ورته حاصله شي، او دې سره چې کوم دی نو وزن کمولو کې دغه خلکو ته اساني وي. نو څنګه چې تاسو ته مو وویل چې یاره دماغ تیزولو دپاره، یاداشت ښه کولو دپاره، خپل نروز مضبوطولو دپاره دا انتهایی ښه څیز دی. دې نه علاوه څنګه چې مو وویل یاره څوک چې وزن کې کمی غواړي، نو هغه که دا استعمالوي، نو دې سره د ټولو نه اهم څیز چې کوم دی هاضمه ورسره ښي، فایبر پکې شته، بی کمپلیکس پکې شته، مختلف منرلز پکې شته، دې نه علاوه میګنیشیم پکې شته. دا د پټو کمزورتیا یا د وجود خوږېدل، دردېدل، ستړي کېدل، یا نن سبا اکثر د خلکو دا دغې چېرې په ذهن باندې مې بوجي، خوب نه راځي، د خوب دا ریګولیشن دا ورسره ډېر بهترین شي. څنګه چې تاسو ته ما وویل چې دې کې انټي آکسیډنټ دي، نو دا انټي آکسیډنټ ستاسو ایجنګ یعنی څومره چې وخت تېرېږي ستاسو د وجود چې کومې خلیې دي، کوم سیلز دي، هغه ژوندي ساتي، هغه صحتمند ساتي. نو ستاسو وجود، ستاسو پټې، ستاسو سیلز، خلیې د بدن، دا زړه، جگر، ګرده، دا ورسره ډېر زیات ښه وي. بیا دې نه بعد چې کوم دی څنګه چې ما وویل چې هغه خلک چې چاته خوږونه، دردونه، د جوړونو مسلې، دغه مسلې دي، نو که هغه خلک دا استعمالوي، په دې کې انټي انفلیمیټري اکټیویټي ده، چاته چې اوسټیوارترایټس یا د اوسټیوپینیا یعنی د هډوکو د کمزورتیا مسلې دي، نو دغه خلک که السی استعمال کوي، هغې سره د دې صحت بیا ډېر زیات ښه وي. شوګر مریضان هغې کې استعمالوي، ګلایسیمیک انډیکس بالکل نشته، بالکل کم دی. د شوګر مریضان یې په یو ټایم خوراک کې استعمالوي، فایبر هم ورته ملاویږي، د قبض نه به هم دی محفوظ وي، او د دې شوګر به هم نه زیاتېږي، انرژي به هم ورته ملاویږي. همدغسې په دې کې د اومیګا 3 آیلز ذکر مو وکړو. نو د بلډ پریشر مریضان یا د هارت چې کوم مریضان دي، د زړه چې کوم مریضان دي، د چا چې کولیسټرول زیات دی، د چا چې د وینې غوړ زیات دي، نو دغه خلک که د دې استعمال کوي، دې سره کولیسټرول هم کمیدی شي، د دې د زړه، د دې د بلډ پریشر، د دې د شوګر د وجې نه چې کم چینجز راځي، کم د پیچیدګیانې راځي په وجود کې، په زړه کې، په رګونو کې، مختلف د خپو زخمونه، دا ټول دا ورسره ډېر زیات ښه شي. نو وزن کمولو دپاره، دردونه خوږونه کمولو دپاره، یاداشت تیزولو دپاره که تاسو د دې السی د زړي استعمال وکړئ، د دې د بیج استعمال وکړئ، د دې د سیډز استعمال وکړئ، یعنی فلیکس سیډز تاسو استعمال کړئ، یقیني طور د دې فایدې دونه ډېرې دي چې تاسو ته به انشاءالله دا ټولې حاصلېږي. امید لرم
چې ستاسو د معلومات لپاره دا کوم ویډیوز زه تاسو سره شیر کوم دا به ستاسو لپاره فایده مند وي او که تاسو ګڼئ چې دا فایده مند دي نو دا ویډیو لایک کړئ او زیات نه زیات ملګرو سره شیر کړئ. خپل ډیر خیال ساتئ. الله پامان.